Au acordat și mea favoarea de stipendiu, dar eu contractul de documente voastre stiali și ara contractul să tie hatamki. Asifturani dau aici la dună muda tasu astazi padișeviei, no stasu lasă rurenii ia camia beici di agăbă cămo tăcuche tasu iat că i se di camia bei să gătim dar lasă călidi. Da, nagaram au zena de de best design in bold color warm padishi da de o shakhsi nazar di au pagh ki dine nur khal kam di chi da wi bel nazar di ko da zarur inda de shakhsiyat yo mush institution sar deal ko pa institution ki be da shakhsiyatuna chi di yo bar khalari magar da chi agar kamelan da ganale نو اصل ایشو دا ده چې ستونزې څه دي او ستونزې حل د پاره څه ګامونه اخیستل کېږي هغه مهم. اسیف تورانی صاحب مونږ وینو چې ډیر وخت پاکستان کم سنا مجلس چې دی هغې کې داسې بحث کیږي او داور کې ویلې کیږي چې د افغانستان د پاره کم سیاست جوړیږي د پاکستان د خوا هغه د پاکستانی جنرالانو په لاس کې دی او هغې د ملکی چارواکو باندې داسې خبرې عملي کوي چې هغه د ډیپلوماسۍ د اصولو خلاف دي. نو ستاسو په برخه کې هم داسې سوا سونه تاسو خود مختاره وي. زده نگرم او زرنا دی بیس بیزدان این بالد کول وارم پا دیشی دا دیو شخصی نظر دی او باغه که دین نور خلق هم دی چی دا وی بیل نظر دی خود دا ضرور این دای دا شخصیت یو مش انستوشن سر دیل کو پا انستوشن که بیداش شخصیتونه چې دي یو برخه لري مګر دا چې هغه کاملا دغه نه لري. نو اصل ایشو دا ده چې ستونزې څه دي او ستونزې حل د پاره څه ګامونه اخیستل کېږي هغه مهم. اسیف تورانی صاحب کله چې تاسو ځانګړي استازي وای نو ظاهره ده پاکستانی جنرالانو او کم سیاسي مشران چې د غي سره ملیدنی کتنې کېدلې هم دغه سیم په کابل کې افغان چارواکي چې دي اغي سره هم تاسو خبري چې دي هغه بشوي وي دا راته وي چې د دواړو هیوادونو ترمنځ د ستونزو په اړه د کومې ډلې چې د ازغه زیاته په خپل دریزه ولاړه وه. خبره ده دړه نه ده، خبره دا ده چې ستونزې څه دي. پاکستان د پاره د ټي ټي پي وجود په افغانستان کې یو ستره دغه ده ترخه ده او په کار چې دي افغانستان چې کوم حکومت دي هغه د ده مخنیوی وکړي زموږ د پاره لویه ستونزه ده. اسیف درانی سے پاخیر کی رات دا وای چې د آی ایس آی د نوی مشر پر اتک تاسو نظر څه دی؟ آیا د دوی راتک سره به د افغان طالبانو او د پاکستان ترمنځ اړیکې چې دي هغه به ښه شي که نه نورې به هم خراب شي؟ زه نه خبر دا د سوال سره جواب ورکوم. دا یو نارمل روټین میټر یو زی بل راځي ته تاسو زه هغه سره پیژنم نه پیژنم او که زما معرفه مو خبره دا چې د یو رول دی دی به لوبوي او هغه د فرست دی دی به وکړي او هغه هم د حکومت چې کومه پالیسي ده هغه مطابق به کوي دی خپل رول به لوبوي.